د ملک نورو برخو په شان پیښور کې هم د پولیسو شهیدان ورځ په عقیدت او احترام سره لمانځل کیږي. سی سی پی او پیښور محمد اجاز خان او ایس ایس پی آپریشن کاشف آفتاب عباسی د شهید ایف سی کمانډنټ صفت غیور په قبر حاضری وکړه. افسرانو د شهید په قبر د ګلونو صادر وغوړو. پولیسو ځوانانو د ایف سی کمانډنټ صفت غیور شهید ته سلامي ورکړه. په دې موقع د شهید صفت غیور د قوم او ملک لپاره قربانو ته عقیدت او پیرزونې وړاندې کړې شوې. وی ویل چې د شهید قربانۍ به تل یاد ساتلی شي. کاشف عزیز، وحدت نیوز، پیښور.